یو مور د بې وسۍ جړه په ډک سړک کې وکړه، ژوندی دې نه پرېښلو اوس یې مړ راکه خوراکه، چې هر ظالم پې نیم کمه په خوب کې مې کړه چغه، که توره کور کې نه وي دا لوړ راکه خوراکه. بله یوه قطعه ده چې د ډېرې خوشحالۍ نه تر سهره په ما روڼ وه، د ژوند په ټولو شپو کې هغه شپه دومره ښایسته وه، بې غاړې به مې څنګه پرېښودله بجلي نه وه، ماښام و تنګه لار وه او موقه دومره ښایسته وه. ها اوس به نوی یو غزل مې راښکړلی تروز بیا هغه به راته ووایم او بس تاسو د خوندونه والی او ځان ته به ډېر څه قبول کړئ. د قتلونو ازادي د سر تر پایه، خاریه د یهودي د سر تر پایه، سپین ته سپین او تور ته تور ویلی نه شي، په رښتیا او پابندي د سر تر پایه. تور ته تور او سپین ته سپین ویلی نه شي، په رښتیا او پابندي د سر تر پایه، ده په زړه باندې بیخي توره کاپیره او په رنګ د پیرنګي د سر تر پایه. د ملا هره خبره څنګ صحیح شوه، چې حرامه موسیقي د سر تر پایه، دلته جنگ په وسایلو دی پښتونه، دلته لوبه ډالري د سر تر پایه. دلته جنگ په وسایلو دی پښتونه، دلته لوبه ډالري د سر تر پایه، خوشي لاره د په زوره قدم اخلي، لمده کړې منګي د سر تر پایه. خوشي لاره د په زوره قدم اخلي، لمده کړې منګي د سر تر پایه، څه زمونږ نصیبونه خوار و زار دي، څه بې رحمه زندګي د سر تر پایه. څه زمونږ نصیبونه خوار و زار دي، څه بې رحمه زندګي د سر تر پایه، د دنیا معنی ژوند نه دی دنیادارو، بندګي ده بندګي د سر تر پایه. او دعا وکړه چې عیسی وځي جانانه، په خاکسار دې ساډوبي ده سر تر پایه. دعا وکړه چې عیسی وځي جانانه، په خاکسار دې ساډوبي ده سر تر پایه. بې وسو پښتنو له چې څوک غږ پورته کوي، ظالمې مخ د ځمکې نه په مرګ پورته کوي، په قهر دې اخته شي انسانان د سټ نه نیسي، په داسې بې عزتۍ باندې څوک چرګ پورته کوي. هم ستا د جنج په وخت به زما وخت د جنازې وي، په یو وخت به جانانه مونږ غبرګ پورته کوي، چې یګله خو ټوپک دا په پښتو کې یو متل دی، دا خلک لیوني دي په لاس یک پورته کوي، د چا په غم کې هم چې سره یو شمه ملګرو، ډېر ماته را په شا کړي ځان ته لږ پورته کوي. او د پښتنو قاتله حال د قبر ووایه، په ګور کې فرشتې درله شولک پورته کوي. یاران که ناروا او که روا کوي نو کوي به، ساده به وي مچۍ چې څوک د ګګ پورته کوي. د اوس به رورولۍ کې د پنډوکي د وړو نه وي، د رور نه چې جدا شي نو بیا نک پورته کوي. او خاکسار نامه یې واورېدله ډوبه شوه په خیال کې، اوبو نه تور کمیس سره د زک پورته کوي. بیا یې اشاره وکړه د بام په سر، ځان یې رانه خلاص کړو د ماښام په سر، ته سره لوی شوی په هوا نه یې، پلار به دې ټاټکي راښکل مدام په سر، جشن ازادي چې نمانځي په جوش، ننګ کوله بس دي د دې قام په سر، زه په دوه لاسي لکه غریب سړی، یار کوي مالدار غونته سلام په سر، وخت د شاعرۍ کې کیفیت زما، پروت چې لکه غر مې وي تمام په سر، نوم د معشوقې را باندې مه یږده، نشي اخیستلی که الزام په سر. یو تصویر دې وویستو کعبې سره، څومره مشهور شوې د احرام په سر، زه خاکسار مطلع کې د جانان ذکر، خامخا کومه د کلام په سر.